ಫಸ್ಟ್ ಟೆಕ್ ಚಾನಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಕೈ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ದ ಬಟನ್ ವಾಯ್ ವರ್ಷರದ ಮಂದಿರದ ಗಿಂಗಡ ಹೂ ವಾಹ ಈ ಚಿನ್ನವಿ ಕೆಮ್ಮಿ ವಿಡಿಯೋಗ ನಿರಾಜಿಸಿದಾಗ ನೋಟಿಫಿಕೇಶನ್ ತೋರಿಸ್ತಾ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जय मुस्तासु मरगरे زید حسین یو نیو ویډیو سره زمنګ ډیر مرګری دا سې دي چې او د پښتو لیکنه کوي پښتو شعرونه لیکي یا نور داسې خبرې اکثر په پښتو کې لیکي نو د دې وجد د دې دغه د پاره د دې خبرې د پاره ما یو دوه پروګرامونه مندري دي نو ما چې د مرګرو سره شعر کما او وایخه مرته دې ته لیکل پښتو پوسټر تاسو دلته کې دا لیدې شئ کله چې تاسو دا پښتو پوسټر سافټویر کولاو کوي نو دا تاسو کته شئ چې په دې کې پښتو شاعري پوسټ لیکل دی دا یو دا لپاره دلته کې دا پښتو شاعري پوسټ لیکل دلته کې بیا لاندې دا قلی کړل دی ٹھیک شو بیا دا ایپس لیکلی دي او سیو ټمپلیټس لیکلی دی نو موږ به دا پښتو شاعري پوسټ چې دی دا کلیک کو تاسو ته به یې واخلي دا تاسو کتی شئ دلته کې تصویران درته ښیي د رحمان بابا د غني بابا د خوشحال خان خټک دا ټول تصویران د پښتنو د ثقافت تصویران ټیک شو نو دلته کې تاسو د دې نه پوسټر راغستی شئ او په هغه پوسټر باندې بیا تاسو خپله شاعري لیکلی شئ کله چې تاسو یو پوسټر کلیک کوئ نو لاندې دا تاسو له د هغې ریشو درکړي چې یاره دا تصویر ستاسو په څونه سایز کې پکار دی نو دا 3 او 4:1:1 دا ریشو دی مطلب لکه پلنوالی او دنګوالی د دې تصویر ستاسو څنګه پکار دی په کم طرز کې پکار دی مثال کې طور زه دا یو راواخلم نو دا تاسو کتی شئ دلته کې دا تصویر دغه شانتې راغی که تاسو ته ښکاري چې یاره دا صحیح دی او په دې ځای کې زما شاعري چې زه کومه لیکم یا څه خبره لیکم په دې ځای کې نو هغه زه په دې ځای کې لیکلی شم او هغه پکې صحیح راځي نو په دې ځای کې تاسو لیکل کولی شئ که وایي چې نه نو واپس بیا په دې بیک بټن باندې تللی شئ او دا یس په کلیک کې دی وایي چې یاره ته د دغه نه وځې د دې پاڼې نه وځې نو آیا ته دا بغیر سیو کولو نه وځې نو یس او بیا یې کلیک که بیا دلته کې راشه ځان له دلته کې دا راواله نو دا تاسو کتی شئ چې تاسو ته غونډ تصویر میلاو شو د دې نه بعد بیا تاسو پرس که په دې ځای کې څه لیکل غواړئ نو دا ای لیکلی دی دا یو ټیکسټ بټن دی په دې ځای کې تاسو خپله شاعري لیکلی شئ بس تاسو څه لیکل غواړئ هغه لیکلی شئ په دې ټایم کې خو زما په ذهن کې څه داسې شعر نه راځي نو زه به هسې یو سلام ولیکم چې السلام علیکم ټیک شو او دا ډن بټن به ووهم کله چې ما ډن بټن کلیک کړو نو دا تاسو کتی شئ چې السلام علیکم ما ولیکو السلام علیکم ډېر غټ دی د دې دا رنګ د دې دا سیټینګ دا هر څه تاسو د دې ځنه دغه کولی شئ د کنټرول دی چې یاره ستاسو په کوم ځای کې پکار دی بیا فونټس دي فونټس مطلب دا لیکل چې دي دا څنګه دي دا تاسو کتی شئ کله چې تاسو دا کلیک کوئ نو دا مختلف طرز کې جوړیږي ټیک ده او زما په خپله باندې ورکړه په دې سټایل باندې به یې کو دا مې خوښ دی بیا یې دا رنګ تاسو کتی شئ نو د دې ځای نه تاسو د دې رنګ بدلولی را بدلولی شئ چې په کوم رنګ ستاسو په کار دی په هغې رنګ کیدی شي د دې نه علاوه د دې ټرانسپیرنسي چې یاره دا دې څونه شو ښکاري چې څونه دې ښکاري او څونه دې ډیم ښکاري یا داسې لږ معمولي غونته دې ښکاري بیا پسې شیډول مطلب لاندې پسې شاته سوری د دې ټیکس پسې پکار دی نه دی پکار هغه تاسو د دې ځای نه کولی شئ لکه دا تاسو کتی شئ چې دغه سوری دی جوړئ په دې ټیکس پسې سوری جوړئ بیکګراوند دی دا بیکګراوند ستاسو څنګه پکار دی بیکګراوند سره تاسو څه دغه کول غواړئ چې یاره د شاته د دې ټیکس نه دا بیکګراوند زمونږ څنګه پکار دی دا ته بیخي ختمولی هم شئ د دې نه علاوه د ټیکسټ سایز دی نو که تاسو وګورئ چې دا السلام علیکم ما لیکلی دا ډېر غټ راځي نو دا تاسو د دې ځای نه وړوکی کولی غټولی شئ سایز یې د دې ځای نه ورکوټی غټ څونه یې پکار وي هغه به داسې د دې ځای نه کولی شئ د دې نه علاوه د دې ځای نه هم تاسو دا کم دغه چې دی دا به پسې بیا داسې وړوکی کوئ دا ریکټینګل چې کوم جوړ کړی دی مربع چې کومه جوړه کړې ده په دې ځای باندې پرېږدئ نور ټیکسټ یو پکار یې هغه پسې راوالی او لاندې ولیکئ దేని ఇలా పదికి ఎఫెక్ట్స్ రికలిది రజిస్తా సుద ది టెక్స్ట్ ఎఫెక్ట్స్ సంగ పకర్ నే తాసు కతే షి చీజ్ కలదా ఎఫెక్ట్స్ క్లిక్ కోమ చియారా ద సకైద ది తస్వీర్ సరా ద مختلف ఎఫెక్ట్స్ ది ద టెక్స్చర్ په سټایل باندې بیا د واټر د اوبو په سټایل باندې تاسو په دې کې ځان له مطلب کوتیواله شي او چې کوله شي دلته کې پکې سټیکرې دي دنیا شي خپل سټیکرې دي د ډیزاینونه دي لکه مطلب تاسو دا راوغستو زه په دې کار وکم چې لکه دا براوالم دا تاسو بیا په یو ځای کې پرې خوده شي په کوم ځای کې پرې خوده غواړئ چې سونه تاسو خپل دغه چې کوم د ډیزاین چې د خپل کول غواړي په دې ځکه د دوه کرښې ورکړې دي دغه غونته ټرایانګل شان یو تور دی او سپین دی د مطلب دا دی چې ورګه په دې کلیک کوم تاسو د تصویر ته ګورئ چې د سره سکی دا مې کلیک کونه د تصویر د دغه چې دی د پانی چې دی د بل طرف ته کړی نو دا دې تاسو په دې باندې تاواله راتاواله شي د دې نه علاوه دا تاسو په کوم ځای کې په کاری په هغه ځای باندې پرې خوده شي بل دی له تاسو تصویر راوړی شئ د ایمیج بټن یې لیکلی دی ایمیج یو کلیک کو نو دی له دلته کې تاسو خپل چېرته څه تصویر غواړئ هغه راوړی شئ د دې ځینه د دې البم نه یا د کیپنینو نه ډایرکټ خپل تصویر وباسئ په څه ځای کې خپل تصویر پرېښوده غواړئ یا د بل چا تصویر یا فرض که تاسو چا شاعري لیکلي او د هغه تصویر د دې بابا سره دلته کې په خوا کې پرېښوده غواړئ چې یاره دا شاعر دی یا دا کلام ده دی یا دا خبره ده د دې نه علاوه دا بیک ګراوند چې دی تاسو بدلولی شئ دا کوم بیک ګراوند چې ما راغستی دی دا تاسو د دې نه بیا بدلولی شئ مثال کې طور تاسو وایئ چې یاره دا کوم بیک ګراوند چې دی دغه مې نه دی په کار د بابا دا نو زه به دا راوالم نو دا تاسو کتی شئ چې یاره دا بیک ګراوند دا هر څه بدلیږي را بدلیږي چې کله دا ټول هر څه تاسو وکړل دا ټیک نښه چې کومه ده دا صحیح ده دا به ووهئ او دلته کې تاسو له بیا دا درکئ چې ستاسو تصویر چې دی دا په فاینل دغه کې دی تاسو دا شیر کول غواړئ ډیزاین او ایمیج نو دلته کې تاسو د دې هر څه کولی شئ ایمیج کلیک کوئ دا ستاسو سره ایمیج راغی دا تاسو بیا په فیسبوک باندې د په واټساپ باندې دې ځنه ډایرکټ شیر کولی شئ چا ته یې لیږل غواړئ په فیسبوک باندې ډایرکټ شیر کولی شئ په خپل وال باندې او په انسټاګرام باندې دا شیر کولی شئ د دې نه علاوه مخنه غواړم تاسو که په نور څه پلیټ فارم باندې یا په نور څه سوشل میډیا باندې شیر کول غواړئ نو دلته کې هغه تاسو سلیکټ کولی شئ یا په بلوټوت باندې چاته لیږل غواړئ یا په فیسبوک میسنجر باندې نه ټول د دې ځینه کېدای شي نو دا یو سافټویر د دې نه علاوه بل کوم سافټویر چې دی هغه لږ په سایز کې وړوکی سافټویر دی د هغه کار ډېر زیات نشته خو او د هغه سافټویر خو نه مخکې د دې سافټویر کې دلته کې مور ایپس لیکلي کله چې تاسو دا مور ایپس وایي نو تاسو دلته کې د پښتو په باره کې یا د چا چې دا پروګرام جوړ کړی دی د هغې پروګرامر نور پروګرامونه ته ښایي چې هغه تاسو د دې ځینه راغستی شئ او انسټالولی شئ ټیک ده اوس ځو دویم سافټویر ته دویم سافټویر زموږ سره دی اف پی پی ایف پی ایف په نوم باندې دی غالبا زه به دلته کې لاړ شم چې ایف پی او که پی ایف او پی ایس فونټ پی ایس فونټ په نوم باندې دی مطلب د پښتو فونټ نو دا تاسو دلته کې په دې سافټویر کې کتی شئ چې دلته کې لیکلی دي لیکونکي فونټونه لیکنه د اپلیکیشن په اړه فیسبوک پاڼه نور اپلیکیشنونه شریک کړئ دا تاسو کتی شئ نو د دې ځینه تاسو لیکنه چې ده دا تاسو کله سلیکټ کړئ نو په دې ځای کې خپل څه لیکل غواړئ هغه لیکلی شئ او بیا دا فونټس چې دي لکه دلته کې ما دا مخکې لیکلی هغه پکې لا تر اوسه پورې پراته دي نو دا ما لیکلي لکه السلام علیکم څنګه چې تاسو ته پته ده دا یو خبره ما لیکلي نو که زه وغواړم چې یاره د دې فونټ سټایل چې دی هغه زه بدل کړم نو تاسو کتی شئ چې دلته کې دنیا شی فونټ سټایل دی هغه تاسو دلته کې لیکلی شئ خوښولی شئ مثلا ما دا خوښ کو دې چې نه د دې سایز چې دی هغه تاسو ورکوټی غټ څونه چې پکار هغه کولی شئ ټیک ده د دې نه علاوه دا بولډ ایټالیک او انډرلاین یا له پاسه پې داسې کرښه ستاسو پکاري هغه کولی شئ او دا چې دی ایکس ټو له پاسه ایکس ټو لاندې نو دا اپر سکرپ او سب سکرپ هغه چې ورته هغه دي د دې نه علاوه تاسو دلته کې د دې فونټس دا رنګ چې دی بیکګراوند رنگ او د فونټ رنگ چې هغه بدلولای را بدلولای شي دا تاسو دلته کې کته شي. لکه مثال کې تور یا د څه مطلب ډاټس ول اور کول غواړي چې را دا یو خبره شاید وایم خبره شو دلته کې تاسو کته شي چې دغه اکثر خلک وایي دا پوینټ نمبر 1 شو بیا پوینټ نمبر 2 نمبر 3 په دې طریقه باندې څنګه چې منګه په ام اس ورډ کې استعمال او دا د پیراګراف د لپاره دا سيزونه دي. یو ښه سافټویر د مطلب د پښتنو لپاره چې کم خلک د پښتو لیکل په دغه باندې ډیر زیات کوي په موبایل باندې ډیر زیات کوي او کله ناکله شاعري لیکي او هغه شعر کول غواړي نو دا تاسو په دې ځای کې لیکلی شئ او تاسو مختلف فونټونه سلیکټ کولی شئ. بیا د دې نه بعد دا تاسو په دې ځای کې په دې شعر بټن چې تاسو ووایي نو دا تاسو په دې باندې شیر کولی شئ فیسبوک سره واتساپ مرګرو سره یا میسنجر څنګه چې په بل سافټویر کې دي. او د دې نه علاوه تاسو چې کله دا لیکل وکړو نو دا دلته کې سیو کولی هم شئ دا سیو بټن یې نو دا بیا دلته کې سیو پراته نو دا و یو دویم سافټویر د پښتو لیکلو دپاره څنګه چې ما تاسو ته په اولني سافټویر کې وښوول چې یاره نور اپلیکیشنونه که ستاسو په کار نو په دې باندې تاسو کلیک کوئ. چا چې دا سافټویر جوړ کړی د هغه نور اپلیکیشنونه به دلته پراته هغه تاسو بیا کتی شئ. نو دا و د پښتو د لیکلو دپاره د پښتنو دپاره یو دوه سافټویرې امید لرم چې دا ویډیو به یې خوښه شوي او د دې سافټویرونو پیدا والی په خپلو لیکلو کې په ډیزاینونو کې. که دا ویډیو خوښه شوي نو دا لایک بټن کلیک کوئ. که زموږ چینل یو نه سبسکرایب کړی لاندې په دې سور رنګ کې دا سبسکرایب لیکلی دی دا کلیک کوئ او د خپلو ملګرو سره شیر کوئ. انشاءالله زموږ به بیا په بله ویډیو کې ملاقات کوو. د دې سره د الله په امان.